د بغلان مدني فعلانو په ننګرهار ولایت کې د جاپان د سولې طبي موسسې د مشر ډاکټر ناکامورا او د هغه د همکارانو وژل کېدل غندلي او زیاته کړې ده چې دا کار د هیواد د دښمنانو دی. دوی د ژورې خواشینۍ په څرګندولو سره ویلي چې د ناکامورا په څیر کسانو د امنیت خوندیتوب د حکومت ترڅنګ د عامو خلکو هم مسؤلیت دی چې په دې برخه کې باید یو څه ټول جدي شي او هغه نهادونه او هغه مؤسسات یا هغه ملکونه چې دلته خیریه کارونه کوي همیش د افغانستان د دښمنانو لخوا نه دلته وژل شوي دي، اولاد وژل کېږي. بیا موږ له حکومت نه د حکومت له مخالفینو نه طالبانو دا هیله کوو چې د داسې ټولګټو پروژو د تطبیق لپاره هر هغه څوک چې دلته فعالیت کوي او ټول افغانان د دې د امنیت لپاره باید بشپړه خپله انرژي په کار باندې واچوي او چې د دې لپاره وتوانېږي چې د امنیت لپاره دلته لازم اقدامات پورته شي. نو غوښتنه مو له حکومت نه دا ده چې د دغه ډول د قاتلینو دغه دوسیه وڅېړي او زر تر زره هغه کسان چې په دې کې ښکیل دي قانون منګولو ته وسپاري او قانون پر پلي کړي تر څو په آینده کې موږ د دغه ډول حادثو شاهد ونه اوسو او دا خپله د دې لامل کیدای شي چې مثلا زموږ نه نورې خیریه مؤسسې لاس په سر شي او دلته د کار لپاره او د کار لپاره زړه ښه نه کړي. مدني فعالان وایي چې د انسانیت دښمنان هڅه کوي چې د آبادۍ لپاره د ښه نیت درلودونکي کسان هم په بېرحمۍ سره وژني. غوښتنې دا دی چې حکومت باید د ناکامورا د وژل کېدو عاملین زر تر زره ونیسي او قانون پرې پلی کړي. رخداد یک مدد رسانی خارجی که از کشور ژاپن بود به خاطر آبادی سرسبزی، به خاطر نجات مردم، به خاطر آبادی که افغانستان آمده بود متاسفانه توسط یک تعداد ددمنشان، یک تعداد آدمکشان اینا ترور شدند. تعداد از افراد مسلح ناشناس در تاریخ 13 ماه به شکل بسیار فجیع و وحشیانه به قتل رسید. مایه نگرانی تمام افغانها را این حادثه به همراه داشت، همچنان عکس العملایی که در سطح کشورهای منطقه و جهان نسبت به درگذشت انسان خیر، انسان دوست و انسانی که از یک گوشه از دنیا آمده بود تا به تعدادی از انسانهای نیازمند خدمت بکنه دقیقاً فعالین مدنی بغلان را هم شدیداً متاثر ساخت. د بغلان اوسېدونکي په پاکستان تور پورې کوي چې د ناکامورا په وژنه کې د پردې تر شا لوی لاس لري او نیوکه کوي چې باید حکومت ناکامورا ته د سمبولیک تابعیت ورکولو پرځای د هغه امنیت ساتلای وای. نورګل اندړوال، میلمه راډیو، بغلان.